بسم اللہ الرحمن الرحیم. زمانم ناظم الدین خان دے. زما تعلق دا پرمان آباد چک دری سر دے. زد انعام کلات کلیکشن سپنا مارکیٹ چک دری او دا خپل بچو دا طرپا دا ملکن ٹی وی تا دا دریمی کلیزی پا مقابان مبارک بادی ورکوما. او دا امید لرم چی دا پختنو اصلی چہرہ بدا دا دنیا مخی تراؤڑی.